د ننګرهار ولایت په مرکز جلال آباد ښار کې د عامې روغتیا وزارت له لوري د 204 میلیون افغانۍ په لګښت درملو او غذا کنټرول لابراتوار ودانۍ جوړولو د بنسټ ډبره کېښودل شوه. همداراز د 15 میلیون افغانۍ په لګښت د بیبي فاطمه زهرا روغتون نوې ودانۍ چې په درملو طبي او تخنیکي وسایلو تجهیز شوې ګټې اخیستنې ته وسپارل شوه او د 10 میلیون افغانۍ په لګښت د ننګرهار امبولانس پرانیسته وشوه. په همدې موخه د لیندۍ په 11مه د پښتورګو په ملي روغتون کې غونډه جوړه شوې وه چې پکې د عامې روغتیا وزیر د یاد وزارت ماریه ویداری موینی ډاکټر مموسی زیور ننګرهار والی د ولایتي شورا غړو قومي مشرانو او ګڼ شمېر روغتیاپالو ګډون کړیو. د ننګرهار عامې روغتیا رئیس ډاکټر نجیب الله کاموالو وویل د درملو روغتیایي محصولاتو او خوراکي توکو د کنټرول لابراتوار ودانۍ به په درې پوړونو کې 4 خونې ولري او د 1.5 کال په موده کې به یې چارې بشپړې شي. ده زیاته کړه د امبولانس په پروژه کې به 4 ارادي امبولانسونه 40 ساعته د ناروغانو لیږدولو په برخه کې فعالیت کوي او هم یې د فاطمه زهرا روغتون د نوې ودانۍ پرانیسته وکړه چې 140 بستره او 9 څانګې لري. نن د ننګرهار ولایت کې د درې مهمو پروژو پرانستل شو چې په هغه کې د ختیځ زون په سطحه د دوا او غذا د تجزیې لابراتوارو چې دا د 3 میلیون امریکایي ډالرو په مالي بودجه د امریکا د وزارت نه د 1.5 کال په موده کې جوړیږي. دا درې پوړه ودانۍ ده په حدود 200 اتاق لري چې په ټولو هغه نړیوالو سټنډرډونو نومونو برابر ودانۍ ده. دویمه پروژه هغه د ننګرهار امبولانس پروژه ده چې هغه د 2 امبولانسونو په ذریعه نن رسمن پرانستل شوه. په دغه امبولانسونو به په اوله مرحله کې چې 2 میاشتې وخت نیسي عاجلو واقعاتو ته به رسیدګي کوي. په دویمه مرحله کې به زمونږ خویندې چې ولادي مشکل ولري او د ولادت خر تر روغتون ته مراجعه کوي نو دغه امبولانسونه به انتقالی شي. په 2 میاشتې وروسته به هغه او درېیمه مرحله کې به هغه ناروغان چې د زړه حمله پرې راځي هغه به په درېیمه مرحله کې چې هغه تقریبا 4 میاشتې وروسته شروع کېږي. د عامې روغتیا وزارت نه خواهش وکړه چې موږ د امبولانسونو تعداد زیات کړي او په دې برخه کې د عامې روغتیا وزیر ژمنه وکړه چې انشاءالله موږ به لا زیات امبولانسونه په واک کې راکړي. تېر وختونه د سبي فاطمه زهرا په نامه د ډېرو کلونو راهیسې د پوهنتون په تدریسي روغتون کې هلته په فعالیت کوو. رسما د عامې روغتیا د وزیر او د ننګرهار والي او سلاحکار وزیر لخوا نه پرانیستل شو چې په سرخوت او همدارنګه د شاوخوا سیمو د لغمان نه به کوم څه واقعات را جنونه په دغه روغتون کې ونیول کېږي چې دا مستقیما په وزیر روغتون باندې د مریضانو هغه فشار کموي. سلاکار وزیر او د ننګرهار والی محمد ګلاب منګل په دې ولایت کې د عامې روغتیا وزیر له لوري د پوخانیو ترسره شوو کړنو څخه مننه وکړه خو په دې ولایت کې د لا زیات روغتیایي خدمتونو د برابرولو غوښتنه وکړه. نوموړي زیاته کړه په ننګرهار کې 204 میلیون افغانۍ په لګښت د درملو روغتیایي محصولاتو او خوراکي توکو د کنټرول لابراتوار لپاره د ودانۍ او تجهیزاتو په برابرولو سره به په یاده برخه کې ګڼې ستونزې حل شي. هغه وویل همداراز د 10 میلیون افغانۍ په مالي ارزښت د ننګرهار امبولانس په پرانستل کېدو او د 15 میلیون افغانۍ په مالي لګښت د فاطمه زهرا روغتون ودانۍ او روغتیایي تجهیزاتو په برابرولو سره به د روغتیا په برخه کې د ولسونو ګڼې ستونزې حل شي. دغه پروژه چې اوس موږ د تداو ډبره کېښودله دا په ننګرهار کې د درملو او خوراکي توکو د کنټرول لابراتوار دی چې په 204 میلیون افغانیو په لګښت سره به چې هم پکې ساختمان شامل دی او هم پکې تجهیزات دا جوړیږي چې دا 3 میلیون امریکایي ډالرو سره برابر لګښت دی. دا مهمه پروژه ده نه یوازې د ننګرهار دپاره، زه فکر کوم چې د دې زون دپاره او د ټول مملکت دپاره یو مهمه او ډیره حیاتي پروژه ده. او د دې تر څنګ د جلال آباد امبولانس چې له دې وروسته به 4 ساعته د ننګرهاریانو او د جلال آباد ښاریانو په خدمت کې وي. فاطمه زهرا ولایتي روغتون چې هغه د 15 میلیون افغانیو په لګښت سره د هغه د ودانۍ چارې رغول شوي دي، البته بیا رغول شوي دي او هم تجهیزات او نور اړین وسایل دا ټول چې دا به د حوزوي روغتون تر څنګ د مریضانو او د اړو کسانو په تداوي کې به برخه اخلي او هغه زیات فشار چې په حوزوي روغتون باندې دی انشاءالله هغه به کمیږي. ننګرهار والي د عامې روغتیا وزیر څخه غوښتنه وکړه چې د هغه روغتیایي مرکزونو لپاره چې ودانۍ په بشپړېدو دي ورته په نوي کال کې عملیاتي بودیجه ځانګړې کړي تر څو له مخې ورته کارکوونکي وګماري او همدارازې د تجهیز او اکمال چارې ترسره کړي. د ولایتي شورا مرستیال ډاکټر لال محمد دورانی وویل د روغتیا سکتور په برخه کې باید د نورو ولایتونو په پرتله په دې ولایت کې ډیر کار وشي څو ناروغان د ګاونډي هیواد له احتیاجه وژغورل شي. ننګرهار د
د ټولو پروژو د ټول انکشافي پروژو او د ټول تشکیلونو د ټول منګه د ننګرهار د ولس په استازي د نه خاص مننه کوم. دا اوس چې درې څلور پروژې دي د فاطمه زهرا شفخانه او یاد دلته د لابراتوار او د دواګانو د ټیسټ او یاد امبولانسونو خو یو څومره چې پاتې ده د وینې د بانک مونږه د کافي یو د خاص بانک نه لرو د وینې بانک چې مونږه د ننګرهار د ټول خصوصي او دولتي شفخانو خلک ورته مراجعه وکړي او لاغي وینه واخلي. د وینې په برخه کې مونږ ستونزه لرو. هیله مو دا ده چې په راتلونکي کې راځي د لوی ننګرهار لپاره یو غټ د وینې بانک اختتام مونږ همدغسې شهیدان وسو چې هغې ته که مریض له هر ځای ځي خپله وینه هم وساتلی شي په کې او له یو بل چا نه په تبادله کې وینه هم واخلي. اوس مونږ په مرکزي روغتونونو کې د وینې د تبادلې او د دې ستونزې سره مخ یو. په دې هیله باندې چې راتلونکي کې دا زیری هم راکړي او له دې سره هغه څه ته چې زمونږ پام نه دی او ستاسو مسؤلیت دی له هغې سره نور نو موړي د روغ دو د درملنې او فاطمه زهرا روغتون لپاره د درملو او د تشکیل زیاتېدو او د مینی بانک د جوړېدو غوښتنه وکړه. نجیب الله صاحبزاده او د قومونو د یووالي او همغږۍ شورا مشر لالغا کاکړ د ننګرهار والي او عامې روغتیا وزیر څخه مننه وکړه چې د ځانګړې پاملرنې له مخې په دې ولایت کې د روغتیا په برخه کې مهمې پروژې پلې کړې او همداراز پر یو شمېر برخو کې خپلې غوښتنې هم شریکې کړې. د عامې روغتیا وزیر ډاکټر پیروز الدین پیروز وویل د دې تر څنګ چې د 248 میلیون افغانۍ په لګښت نن درې لویې روغتیایي پروژې پیل او پرانستې تر څنګ یو شمېر نورې پروژې هم ګټې اخیستنې او د چارو د پیل لپاره چمتو کړي دي. هغه زیاته کړه د 6 میلیون افغانۍ په لګښت په تورخم خارګوټي کې روغتیایي مرکز بنسټ ډبرې کې خودو اچین ولسوالۍ کې روغتیایي مرکز غنیخیلو کې نسایي ولادي څانګه او په حوزوي روغتون کې نسایي ولادي بلاک ګټې اخیستنې لپاره چمتو شوې چې ننګرهار والي څخه د ګټې اخیستو او چارو د پیل کولو غوښتنه وکړه. کنټرول لابراتوار کنټرول دوا و غذا 3 میلیون دلار امریکایی پول دولت افغانستان است از وزارت صحت عامه توسط بنایی ساخته میشه 1.5 سال در بر میگیره که هم ساختمان است هم تجهیزاتش است و هم تربیه پرسنل است. ای به خاطر عزیز که همیشه شکایت بود دوا غذا وقتی که از مرزا و بندرها داخل افغانستان می آمد هنوز هم در کابل لابراتوار مرکزی توسط از او چک می شد و ای وقت گیر بود پرابلم ایجاد می کرد. ضرورت بود که ما این کار در چند نقطه افغانستان بکنیم. دیگه امروز این شاهد سنگ تعدابش در ولایت ننگرهار استیم. پروژه دیگه ما امبولانس جلال آباد امبولانس است به خاطر از اینکه هموطنای ننگرهاری ما بتونن مریضای خود به شکل بسیار سریع و خوب به شفاخانه برسانن. خدای نخواسته زمانی که انتحاری صورت میگیره کابل امبولانس شما دیدین همیشه در حالت نسبت به هر کسی دیگه رسیدگی تانسته و تجربه بسیار خوب است. ما خواستیم که این تجربه را در ولایت ننگرهارم دیگه امروز ما شما شاید فتای امبولانس ننگرهار هستیم. پروژه سیوم ما شفاخانه فاطمه زهرا است که بازسازی شده تجهیز شده یک شفاخانه ولایتی است که بتانیم برای هموطنان ننگرهاری خود خصوصا برای خواهرها و مادرها خدمت شود. د عامې روغتیا وزیر په راتلونکي کې هم په روغتیایي برخه کې ننګرهار ته د ځانګړې پاملرنې ژمنه وکړه.